صوداګر په وکیلخې د سینغاړي ته ولاړو د کبنونې یو بیړې نه ببر خواته ودریده دا. یو ځوان له بیړې خته شو درې سلور کبانې هم په لاس کې نیولېو سوداګر ورنګ دی شو لځوان کبنون کې یو پختل په سمره وخت کې د کبانو نیول ځوان ځواب ورکړ په ډیر لګ وخت کې سوداګر وویل نو ولې د دی ډیر صبرونه کړشي زیات کبان دی نیولې وای کب نیون کيزه وعبرکر بس همدا مل کور نه یبز دي سوداګر وویل ورس تنګ تیریو کب نیون کی وویل تر ډې وروخته ویدم بیا رازم همدل ته وسو کبان نسوم کورتزم یو سو شبیل خوله ما شومان سره تیرم بیا کلی ته وزم او لخه لو دوستان سره چکر واهم بس همدا سجون تیرم سوداګر ورته وویل وو ما سوداګری لسته کولې شم در سره مرسته وکړم خپدې شهر چې تلګډیر کار وکړي ډېر کبانونسې او په همده پیسو یو څو ډېرې واخلې چې خپل کاروبار زیات کړي ځوان ورته وویل هغه څنګه سوداګر زوابر کړي د دې پرځای چې دوه درې زل کبان نسې او پر بسنه کوي یو څه خواري کوا ځان ته یو فابریکا جوړ کړه او تولیدات یې لا پسی زیات کړه بیا کله پرېګ دا یو لوی خارته لارشه خپل سوداګری لا پسې پراخه کړه زوان ورته وویل دا چاربه سمره وخت ونی سي سوداګر ورته وویل شل 15 کال زوان وویل بیا سکیګي سوداګر ځواب ورکړ دا خا چانس دی بیا په مناسب وخت کې خپل فابریکا په ملیونونو ډالر وپلوړی زوان وویل خانوبيان صوداگر هو ویل بیا تقاوت کیږي یو آرام از ایته ولاړ شي چې خه آرامه او تفری وکړي کله کله کبا نسی لغفل ما شومان سره بلوبيږي او په چم گاوند کې لغفل ملګر سره له ناسی ولاړې با خن اخلي او راهته ژوند به ولري کبنون کې ځان سره وویل چې داسې ژوندۍ خو می همدا او زه نو د دومره خواري د سله پارا